حاکمانو د دغو مداریانو د دې بې علمه شیخانو له تجارت نه خلاصي. دا خبره به ممکن تاسو ته نوې او عجیبه هم ښکاره سي چې موټک نه په اسلام کې یو حرام عمل ده او نه له طبي نظره مشکل جوړوي. السلام علیکم ورحمت الله. محترم ورونو، د دې کس خبرې تاسو واورېدلې. زمونږ په معاشره کې غټ مشکل دا دی چې مونږه هر یو کس بس یو خبره وکړي، بس مونږ هغه ته هوا ورکړو، دې ته نه ګورو چې آیا په دې فیلډ کې دا څه مهارت لري، دا څه د انګریزانو په خبره څه کوالیفیکیشن لري او که نه لري. نو د استمنا بلید د لاس نه کار اخیستلو متعلق دې خبره کړې ده. یو دا ویلي چې قرآن او حدیث کې دې نه منع نه ده راغلی، او بلې دا خبره کړې ده چې دا خو ساینټیفیکلی کوم مشکل نه لري او که چا دا کار وکړو. خلکو کې هسې دا خبرې مشهورې دي چې دا کار ناروا دی او یا جایز نه دی. محترم ورونو، زه به دوه خبرې کوم. یو به دې د قرآن او حدیث نه ادله پیش کړو، قرآن او حدیث کې چې دا کار منع دی. ګوره، فرض به کړو چې ساینس اوسه پورې دا پروف کړې نه ده چې دا کار جایز دی یا دی کې فایده شته نشته، نو مونږ به هېڅ ساینس ته ګورو نه. زمونږ دین چې دی دا نه دی چې مونږ به ساینس باندې به اول تجربه کوو، که ساینس هغه سپورټ کړو نو مونږ به خپل دیني مسله منو، دا نه، چېرته نه. ګوره، زمونږ شریعت مونږ ته وایي چې سپي کله په یو لوښي کې خوله ووهله، اووه ځلې به یې وینځي، اولاهنه بالتراب، یو آخر کې دی چې په آخر کې په خاورو مینځه. نو ګوره، مونږ به دا مینځو. اوسه پورې ساینس دا نه ده ثابته کړې، خو دې باندې یو مسلمان ډاکټر ریسرچ وکړو، نو مونږ دا نورو خبرو ته اعتبار نه ورکوو چې یو ډاکټر انګریز وایي چې نه سپي ساتل چې دا ښه کار دی. مونږ ته شریعت وایي چې مې ساته، ځکه ساینس یې دا تجربه ده. انسانان دي راجګ شي یو خبره وکړي، دا خبره داسې ده، دا داسې نه ده. او دا زمونږ قرآن او حدیث چې ده، دا الله علم دی، دا الله علم او د انسان علم. دا خو داسې دی چې دریا کې قطرې برابرې والی هم نه دي. نو که اوسه پورې ساینس دا ثابته کړې دم نه چې لکه د استمنا بلیت د لاس نه کار اخیستلو کې نقصانات شته نشته، مونږ ته شریعت ویلی چې دې کار نه به ځان ساتي. محترم ورونو، دې باره کې په قرآن او حدیث کې بعضې وخت کې اشارة النسی، یعنی ښکاره ده خبره کوي، بعضې وخت کې دلالة النسی، یعنی دا خبره دې طرف ته تا ذهن ورګرځي چې ګوره خبره داسې ده. آیت کې یو خبرې صراحت پکې نه موجود، خو یو اشاره پکې موجود دي. لکه قرآن کې الله سبحانه وتعالی وایي چې عیسی علیه السلام په ماشومتوب کې هم خلکو سره خبرې کړې چې غټ شي هم خبرې به کوي. دا خو عقلن خبره چې غټ شي خبرې به کوي، نو څه معنا؟ مونږ ته دا راښیي چې ګوره دغه د څلوېښت کلنۍ عمر هغه لا نه دی تیر کړی، دوباره به بیا راځي. دغه د دوباره راتګ طرف ته اشاره کوي. داسې په قرآن کې بعضې اشارې، نو هغه آیتونه چې هغه کې دا خبره ده چې ته به دا خپل اندام مخصوصه چې دی په بل ځای کې نه استعمالوي. په سورې نور کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې والذین هم لفروجهم حافظون، مؤمنان څوک چې د خپلو فرجونو حفاظت کوي، الا علی ازواجهم ما ملکت ایمانهم، د خپلو ښځو نه او د هغو د وینځو نه، فانهم غیر ملومین، په دې باندې کومه ملامتیا نشته چې دا ولې ډیزي کې استعمال کوه. فمن ابتغى غیر وراء ذلک، که یو کس د دې نه بل ځای کې دا استعمال کړه، خپل زکری بل ځای کې استعمال ګوره، دغو دو ځایونه او علاوه دا به عادون، یعنی حد نه تجاوز کوونکي. نو ګوره، ښځه او وینځه دې نه بغیر استمنا بلیت دا حرام شو. الله وایي چې دا حد نه تجاوز کوونکي. همداسې الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي وليستعفف الذين لا يجدون نکاح، هغه خلک چې نکاح نه مومي هغه د عفت اختیار کړي، پاک دامنی دی اختیار کړي، نکاح نشته دی. نو استمنا بلیت مده کې لاس نه به کار نه اخلي. الله وایي چې پاک دامنی اختیار کړه. نبی علیه السلام حدیث دی چې یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج، ای ځوانانو که چېرته تاسو طاقت لري نو نکاح وکړئ، که نکاح نه لري، حق طاقت نه لري، فعلیه بصوم، بیا روژه نیسئ. طاقت دې د نکاح نشته دی، بیا شریعت درته وایي چې روژه ونیسه. دې نه دی ویلي چې استمنا بلید وکړه، دا ځای د بیان دی. شریعت څه وایي؟ چې روژه ونیسه. د ابن عمر یو روایت دی په مصنف عبدالرزاق کې نقل دی، فرمایي ذلک نایک النفسی، دا داسې دی لکه یو کس چې ځان سره نیکۍ کړي یا خپل لاس سره یې کوي. بعضې روایتونو کې دا هم دی چې لاس سره زنا دی ته ویل شوي ده، هغه روایتونه دي خو لږ ضعیف دي. داسې د ابن عباس نه هم نقل دی چې دا کار داسې دی لکه یو کس چې ځان سره سي نیکۍ کړي، او مطلب دا خبره یو کس زوجه لري نو دې ځان سره نکاح کړي، دا خپل اندای مخصوصه په ځان باندې استعمالوي.
ابن بس هي سری روایت ده دی حدیث ما انسه کلام نشته نور شتره بازی چه غمان کلام ده جدید زنام ویل شیو ده او ده لاس را نکا او ده قیامت پورس برا پاسی او حدیث نو لگ ازویف دی ده خوشو ها قرآن و حدیث نه دی اللہ چه ده کار شرعان چه ده ده جایز نه ده غیر شرعی ده ده باره که دو داکتران دی از من خلق چی دی ده مسلمان و دین خونه متاثر کی دو داکتران دی تاسوی گتله شی محترم رونو پا ده یوٹیوب کم ده غوی دی بانه پروف یو پوره یو تحقیق په دې باندې کړی چې دا کار به څنګه یو دی ډاکټر ویجنت گویندا گپتا انډین دی ده په دې ما یې ریسرچ دی د هغه یو بل ښځه ډاکټر ده ډاکټر هنز ساجی یاګوندرا په نوم باندې ده دې دواړو ریسرچ دی په دې باندې دا وایي ماسټربیشن کین کاز یو مینټل ایشو دې باندې ستا ذهنی بیماریان نفسی بیماریان دی باندې تا ته لاحق کیږي ته چې کله دا کې اټ کین کاز یو مینټل ایشو ذهنی بیماریان به تا ته لاحق کیږي په دې باندې دا به لیکي وی ون ډراپ اف سیمن یو ډراپ د دې منیستا چې دی از لایک وی د سی دی لک سلو سلویخ قطرې د وینی دومره طاقت تا نه هر ورځ چې ته دا کې استعمالبیلیت کې وای وودنټ کاز یو health issues ایا دا به تا ته د ستا د صحت مسلې تا ته نه درښي دا به لیکي وایي د لیبیډو کې ستا مسله پیدا کیږي چې سیکس ډیزایر به د ورو په ورو کمیږي کله چې ته دا استعمالبیلیت کې دا به ستا سیکس ډیزایر ورو په ورو دا کمی هغوی وایي پیپل کیم ټو می ویت دیز ایشوز اینډ آی هاف تریټډ دیم خلک راغله په دغه مسلو سره او ما هغو ته علاج بیا وروښود او دغه علاج ما وکړو And this is that doctor and Licky, where it can, the vagina you know, hair loss, the vichto, or the dildat masalata, the kidlishi, dryness of face, makhdi, which clock be, old age, zurba malumigi, issues with your back. That is a very rich data, so go to come halal jida karki, and dama salipa kira pedaiki. Estimna biliet da karchiki. Dawi, chukala sare estimna biliet sara muhtaji. He won't feel happiness with his wife خپل خزي سره به خوشالي نه محسوسي ځکه چې هغه وې دا کس وې چې کله دا استمنا بلیت کې خپل اندام مخصوصه کلک نیولې هغه کلک والي دې ته په اندام مخصوصه د زوجه کې نه ملاويږي نو دا هغه خوشالي نه محسوسي په سکس کې او دا د وچې چې یورپ ته تللې ده دیاړې د پاره دا راغلی ځان نه وشه پروفیسر جوړ کړی هغه وایي د کیس مسله نشته دا دی افلانې دی ته دا ریلیز کې او هغه ریلیز کې دغه غټه مسله دام د ګوره کله چې سړی په دې کې مخته شو هغه بیا وایي چې زه خزه کوم غټ حکمت چې شریعت خوده چې لکه خزه او کې هغه د وژن اولاد پیدا شي دا د نسلونو مخکې لاړ شي هغه په دې کې دا بیا وایي دی ویل دی چې هغه وایي د وژن هغه منټل سټرس چې دی هغه ریلیز شي منټل سټرس خو د سړی په خلکو وشتلو باندې بعضې خلکو یې زه وله مړی کوم په هغه باندې به یې موږ ریلیز کوو نه منټل سټرس ریلیز کولو لپاره تا ته شریعت لارې ښودلي دي ګوره منټل سټرس چې تا ته وایي چې ریلیز کېږي دا په مختلفو طریقو سره بیا ستا ریلیز کېدلی شي سړي ته شپې خوب ورځي کله چې دا ستا منی ډېرې شي نو الله موږ ته داسې که چا واده م نه کړي داسې طریقې سره دا منټل سټرس دا منی زموږ نه وباسي شپې سړي ته هغه احتلام وشي په هغې طریقې سره منی وځي نو محترم ورونو داسې ایله د وچې مفتیا دغه دا ډاکټران چې په خپل کلي کې به دا د جانان په نوم باندې مشهور او خبر هغه ډاکټر صاحب چېرته د طب هغه اولیت یې هم نه یې لوستلې نو تاسې خلکو ته توجه مه کوئ محترم ورونو ما مخکې وضاحت وکړو که چېرته د دنیا ټولو ډاکترانو ویلي دا کار جایز دی بیا هم زموږ شریعت چې منع کړي موږ به شریعت ته ګورو